بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ما مزبیر خان جما کتونکو دا وخت منګا د سواد په غریزه سیمه غوزانو سر کې موجود چې په چار ویلې ته بالکل مخامخ خارې په سټریټ باندې د پاکر می سره د اختر روز مناول چې دا یو اهم غړی د ځکه چې دا هغه جوانان دي چې هغه د ملت لپاره د وطن لپاره د خلکو د خوشحالو لپاره چې د قربانیان مرکه واغو چې دلته کې په دې پوسټ باندې موجود دي. دا ډیر په هایټ ته ډیر خطرناک لار چې موږ راخاتو دا جوانان سره موجود دي. سره خبرې ترې کوو چې دی اختر څنګه مناو کو هغه خوشحالي ته بس نظر ګوري. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تاسو نو پوښتنه کوم مدارته وای چې تاسو د کور نه لري اختر دلته مناو کو په چک پوسټ باندې سګړنه چاره مطلب خوشحالي محسوس کوي کسا جذبات هم سدي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول خو تاسو ډیر ډیر اختر مبارک شه. او بیا چې زمونږ څومره رونه خويندې دي هغه ته خپل اختر مبارکي وایم. الحمدلله مونږ ته داسې نه محسوسیږي څنګه چې لکه چې مونږ ته په کور کې یو روټین ملاویږي په اختر په موقع باندې داسې مونږ ته دلته هم داسې روټین ملاویږي لکه څنګه تاسو وکتل زمونږ چې روټۍ پروګرام و یا نور داسې څه روایت وي خپل منځ کې مجلس کوو نو دا هېڅ مونږ ته نه محسوسیږي چې محسوس کوو. او الحمدلله مونږ په دې باندې فخر کوو چې دلته مونږ ډیوټي ورکوو او زمونږ په وجه باندې چې زمونږ د کور خلک چې هغه اختر ښه مناو کی راته وای چې جذبم سده به د پوسټ باندې ډیوټي ورکول ځکه چې هر نمونه حالات راتلی شي څه جذبم ده دا علاقې کې د فیوچر چې د کم تاسو ویلي ده په دې باندې دلته مونږ ډیوټي کوو او الحمدلله جذبې مې ډېرې زیاتې بلندې دي ولې چې په دې ځای کې مونږ چې د ډیوټي ورکوو دا ځای ډېر زیات سخت دی. تاسو ته به خپله پته لګېدلې چې دې ځای باندې مونږ تاسو هم راغلی او د لاره هم تاسو وکتله نو بس دلته مونږ ډیوټي ورکوو د پاکستان چې څومره ملک ته خلک دي دغه دپاره د حفاظت لپاره چې څه قسم قرباني مونږ ته راځي مونږ به دا ورکوو او د ملک دپاره به خپل جګه باندې ټول خپل زندگی په دې باندې لګوو. دا علاقه چې کومه ده دا پوسټ چې کوم دی پیو چار ویلي نو دا ډېر سخت ځای دی نو دې باندې ډېر جنګونه تیر شوي دي ډېر جنګونو نه پسته چې کوم دی دلته امن راغلی دی نو هغې امن او برقرار کششو دپاره چې کوم ده مونږ دلته کې دې ځای باندې تعینات یو نو انشاءالله چې سونه پورې نو مونږ آخري سانس دپاره به دلته کې لګیو او دا ډیوټي به ورکوو. نو اختر ورځ ده ټولو ورونو عزیزونو له اختر مبارک دی ما طرف نه او تاسو چې کوم دی اختر شم منو کوو او خپلو کوروالو سره نو مونږ تاسو دپاره چې کوم دی همه وخت تیار یو. حارث بھائی ستانا پختون کوم څه جذبه لري زمونږ داسې جذبه ده لکه چې څنګه در لکه داسې مخصوصوم چې لکه په خپل کور کې خپل ورونو خویندو سره څنګه چې تړی اختر میلاوي هغه شان دي لکه زه دا مخصوصوم او د پاکستان خلکو ته دا پیغام ورکوم چې هغې دې هم خو په خیر خیریت سره او په خوشحالۍ سره دې اختر مناوي او څه قسم څه مسئلې نه مونږ د هغې نه مونږ نه رسته کیږو. حیدر بھائی د خلکو هلکانو جذبې خو ما ولیدې خو ستاسو څه جذبه دلته کې دا ستاسو په انډر کې دي مطلب تاسو سره ټایم په ټایم باندې چې دی مومنټ کوئ یا پیټرولنګ چې کېږي هغه کېږي څه ګڼئ چې مطلب جذبه اوسه ده جذبه او مورال خو د یونیټیډ ټول هي ده داسې نه ده دوته د روټین دو پره بالکل نورمل ده د هغه ټف ټریننګ کړی د سینټرو کې هغه نه پس چې مو د ایریا ته امپلوی کېدو هغه نه اول مو ورته ټرین کړي مې دي کسان یو سولجر چې موږ کوم یونټه کې دا ټول ټرین انډیویجولس دي کنه خو داسې نه ده بالکل د کور نور ماحول یې بالکل څنګه چې خپل روڼایي اور داسې حساب کتاب یې بالکل سیم ټو سیم کور غوندې روټین نن چې اختر ورځ ده تاسو سبی رالې بس اختر مونځ مې وکړو او لګنه پس مې بس قرباني وکړه قرباني نه پس بڑا کھانا وی یونټه کې د مو روایت تا د کیسه سپیشل ډیشونه مو جوړو اور بس بیا کور مور ته فون وکړو اور غنه پاس چې مخام ته چې فری ټایم دو ډیوټي ټایم نه یو بس کینو سره کې لوډو کو تاسو کو اور بس انداسه ورځ مې ټوټل مکمل شي. تھینک یو سر. ٹائم دینے کا یہ بتایا کہ آپ بھی ان جوانوں کے ساتھ ہے اور ڈیوٹی دے رہے ہیں گھر سے دور ہے کیسا فیلنگ ہو رہی ہے مطلب یہ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں ان کو کیسے آپ ڈیل کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ آرمی کی جو ایک یونٹ ہوتی ہے وہ ایک گھر ہوتی ہے پہلے دن سے ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہماری یونٹ ہمارا گھر تو یہ سارے ہمارے جوان آفسرز ہم مل کے اکٹھے ایک جگہ پہ رہتے ہیں ڈیوٹی دیتے ہیں اس میں آفسر بھی ڈیوٹی دیتا ہے جوان بھی ڈیوٹی دیتا ہے ہم یہاں پہ کھڑے ہیں جب ڈیوٹی سارے مل کے دیتے ہیں تو بالکل اس طرح جس طرح ہم ایک بھائی ہیں ایک گھر کی حیثیت ہے سارے ایک گھر کے فرد ہیں تو گھر اسی ٹائم تک صحیح چلتا ہے جب سارے مل کے اپنی اپنی ذمہ داریاں نبھاتے ہیں تو یہی جذبہ ہے کہ ہمارا یہ گھر ہے نہ صرف یہ پوسٹ نہ یہ پیوچار ویلی بلکہ پورا پاکستان ہمارا گھر ہے اور یہ ہمارا فرض ہے کہ اس کی حفاظت کرنا ہے اس کے لیے اپنی جان قربان کرنا اگر وقت آئے گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم میں سے کوئی بھی میرا جوان پیچھے نہیں ہٹے گا اپنی جان کا نذرانہ دینے سے. سر لاسٹ میں عید کا دن ہے پاکستانیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میری طرف سے دوبارہ پورے پاکستان کو عید مبارک اور میں ان سے یہی کہوں گا کہ آپ کے بھائی آپ کے بیٹے جاگ رہے ہیں پوسٹوں پہ ہیں آپ کے لیے آپ کی حفاظت کے لیے یہاں پہ کھڑے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے آپ لوگ بالکل آرام سے اپنے عزیزوں کے ساتھ
عید منائیں اور اپنا ٹائم اچھے طریقے سے گزاریں. بہت شکریہ کتن کو تاسو دا کمانڈر صاحب خبر میں اور دا زوانان چې کوم ولادت دی خبر میں تاسو اور یقینا چې دا زمون د پاره دا فخر خبره ده. مونږ چې نن کمی خوشحالیان مناوهو کم تیوارونه چې دی هغه مناوهو داغه مین وجه دا چې مونږ دلته کې د دې جوانانو په وجه باندې دی افسرانو په وجه باندې دی چې دلته کې بدیزه کې جون کوي داغه چې کم سخت دی ری دا هم دغه خبره عکاسی کې چې مونږ په پاکستان کې د نن چې کم خلق دی د پاکستانیان چې دی هغه پښتانه دی هغه پنجابي دی هغه سندي دی هغه بلوچي دی هم د دې خلکو په وجه باندې دی هغه خپل هغه قربانیان ورکه او مونږ چې دی خوشحالیان مناوهو د دې پروګرام مین مقصد هم دا چې د اختر زبرګ ورځ ده چونکه مونږ دلته کې په پیوچار ویلی چې کومه ده پای کې غزان سر کې موجود دی او دا هغه زیاده چې بده کې ډیر وخت دلته کې حالات داسې و چې بدلته کې بدراتو چا سوچوم نه شوکول خچون کې مونږ دلته کې ډیر په کولاو زړه باندې په سینتان کې چوتوي مونږ پاغه کې بالکل پاغه باندې کا ولاړیو او دا ځوانان چې دا زما په شا ولاړ دی چې دی د دې ملک او د دې قوم د پاره چې دی قربانیان ورکي زما دا پروګرام مخ پای ته رسې مالې جاتره کوي د الله پامن. پاکستان زنده باد. پاکستان زنده باد.